د خوشحالی او ډیر د افتخار ځای ده چې د قندوز ولایت کې موږ تاسو د یو کمپلیکس د فابریکو لپاره دلته افتتاح کړه. دا یوه فابریکه ده، دلته ډېرې فابریکې الحمدلله نن افتتاح سولې، خو د وریځو د پروسس هغه غټه فابریکه ده. د حاجي صاحب داود لخوا دلته د موږ څنګه ولاړ ده، هزینې تقریبا $10 میلیونه به په دې فابریکو باندې لګېږي دلته، او دا د قندوز د خلکو لپاره، د ټول افغانستان د خلکو لپاره د خوشحالۍ زیری ده. د هغه خلکو لپاره به د زمینې د کار برابر سي، هغه به خارج ته تلل، تکالیف او تکلیفونه به په لاره تېرول، هغه خلک به نن دلته په خپله وطن کې په خپل کور کې به ورته د کار زمینه برابره سي. او دا د موږ پیغام ده، خلکو ته چې خارج ته ځي هغه د راسي دلته کار دې وکوي په دې فابریکو کې، او نور تجارانو ته د تاسو له طریق نه د موږ دغه پیغام ده چې هغه د راسي خپل وطن کې دي، لکه حاجي صاحب غوندې داسې فابریکې افتتاح کړي او د وطن د آبادي کې محلی ادارو په همکاري ولایت او د نورو ضربته ریاستونو په همکاري کولای شو چې موږ صنعتکار تشویق کړو او دلته خپله سرمایه ګذاري وکړي او دلته فابریکې جوړې شي. بر علاوه چې فابریکې جوړېږي، خلکو ته د کار زمینه مساعد کېږي، د امنیت په برخه کې، د نورو سهولتونو په برخه کې دا انشاءالله ډېره کومک کوي. نو موږ هم په وار وار د خواهش کړی ده چې د موږ ته د پارکای صنعتي بخش کې موږ ته سهولتونه راکړل شي، که دا چېرې ته انفرادیات چېرته وښکل شي، دا که یو جای شي سهولتونه هم ډېر دي، هغه د مالیه د هدي عوایدو کچه هم زیاتیږي او خلکو ته کار هم زمینه د کار پیدا کیږي. نو په دغه عرصه کې انشاءالله موږ کوشش کوو او د تجارانو ته ډاډ ورکوو چې اتاق تجارت اتاق صنایع مادن د دوی په خدمت کې ده، هر وخت کولی شي موږ سره ارتباط ونیسي او موږ ورته چې څومره آمادګي یا څومره سهولتونه دوی ته په مخ کې ږدو او انشاءالله موږ واقعا ډېر زیات خوشحالۍ احساس کوو. لکه څنګه چې تاسو ته پته ده، د اقتصاد کچه ډېره ټیټه ده او خلک د بیکارۍ سره مخامخ دي. حتی موږ وینو چې په زرګونه افغانان په ورځو کې هغه ځي نورو ملکونو ته ځي، همدا یوازینۍ مجه د هغې ده اقتصاد کمزورتیا ده. نو موږ ډېر زیات خوشحاله یو چې یو تجار راځي او هغه بیا د میلیونونو ډالرو په ارزښت باندې یو فابریکې افتتاح کوي دلته، دا زموږ دپاره د افتخار ځای دی. همداسان موږ د نورو تجارانو هم غواړو چې هغوی راشي او په دې خپل ملک کې پانګونه وکړي، تر څو زموږ افغانان د نورو ملکونو د تګ نه منع شي او دلته دوی ته د کار زمینه برابره شي، تر څو افغانستان په خپلو خپو باندې ودرېږي او موږ نورو هېوادونو د احتیاج نه خلاص شو. د دې فابریکې نه ډېر خوشحاله یو چې دلته فابریکه جوړه شي، نو د بیکاره ځوانان به دلته په کار باندې مصروفه شي. نو د نورو تجارانو نه غوښتنه دا ده چې دلته شرکتونه او فابریکې جوړې کړي، تر څو د بیکاره ځوانان په کار باندې بوخت شي او د بې ځایه دغونه وسه. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره.